زدني علما. درد پاک په شوق سره وایي. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد أفضل صلواتك بعدد معلوماتك وبارك وسلم وسلم عليه. بسم الله الرحمن الرحيم. وما قدر الله حق قدره إذ قالوا ما أنزل الله على بشر من شيء قل من أنزل الكتاب الذي جاء به موسى وما قدر الله دي قدر داني ندکڑ دا اللہ تعالی حق قدره پشاند حق دا قدر داني دا اللہ تعالی اذ قالوا فآغا وقت چی اوی دی ما انزل اللہ ندنازل کڑے اللہ تعالی على بشر پیو انسان باندی من شیئن دا سوحنا دا سدین حقنا. محترمو مخی رکو کی بیان دا بعضی دلائل دا توحید اشو، اس پدی رکو کی بیان دے دا منکرین دا توحید او دا منکرین دا رسالت. خلاصہ دا رکو دادا کہ القرآن داع الى التوحید المتفق علیہ عند الکل، کہ دا قرآن مجید خلق دا اللہ تعالی وحدانیت طرف ترابلی، کہ دا متفق علیہ مسئلہ دا او دا مسئلہ دا حضرت موسیٰ علیہ السلام پا شریعت کے ہموا او دا مسئلہ دا تمام انبیاء متفق علیہ خبروا کہ خلق دا اللہ تعالی دا توحید منن کشی. وما قدر اللہ دا اہل مکہ چاہتا اللہ تعالی دمر عظیم الشان نعمت ورکڑے دے کہ اللہ تعالی دا قرآن مجید اولنی مخاطبین گرزولی دی او بیاد دین لویا مرتبہ دادا کہ دا اللہ دا کور دا خانہ کعبی دا بیت اللہ پا محاذات کی اسیدن کی دی. خو بیاد دا دکنا باوجود دخ کا خلق دا اللہ دا دخ کی نعمت قدر نپی جنی خواہ. وما قدر اللہ دی قدر دانی ندکڑی دا اللہ تعالی حق قدری پشان دا حق دا قدر دانی کولو دا اللہ تعالی چس دے دا الوحیت مرتبہ دا اگا خاص دا اللہ تعالی دا پارا دا. اذ قالوا فاغ وقت چوئی دی ما انزل اللہ ندنا ذلکڑ اللہ تعالی علی بشرین پیو انسان باندی من شیئن دا یو دین حقنا دا وحینا دا شریعتنا دا قانوننا کا دی بسوی وی دا پیغمبر علیہ السلام چی دا نبوت کما دعوا کئی کنا وی انسان تا وحی نشی رات لے، انسان وی پیغمبر نشی کی دے. اللہ تعالیٰ دا دخ کی خبر الزامی جواب و تا مخی دا آیت پا مخی جملہ کی ورکی خوا. قل و تأوہ اے نبی علیہ السلام من انزل الكتاب الذي چانا دل کرد کتاب آغا جاء به موسیٰ چرات دل کردو پدی سر موسیٰ علیہ السلام چی تاسم منی چی دا اللہ کتاب دے او تاسم دا دی خبر دعویٰ کوئی کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام دا اللہ پیغمبر دے. نو حضرت موسیٰ علیہ السلام تا چی وحی راغلی ونو اغا بیا سنگم نہیں یا خو پکار دادا چی مطلقی دا انسان دا رسالت نا انکارو کئی نو بیا خوستاسو دا موسیٰ علیہ السلام پا شریعت پاندی دا کیدو دا دعوام غلط رکا. نورن چی رناوا وہدن ہدایت للناسی دا خلق دا پاراب تجعلونہو چی گردوی دی لرا قراطیسا مختلف حسی تبدونہا چی پٹوی تاسو دی لرا تبدونہا چی خکارکوی تاسو دی لرا وتخفونا پٹوی کثیرن دیر ددق کی کتاب دا اللہ تعالیٰ نا چی اغا صفات تا پیغمبر علیہ السلام دیکھا. دا نبی علیہ السلام کم صفات چی پا تورات و پا انجیل کی ذکر ہوگا نا نو دے اہل کتابو با حتی الوس کوشش دا کو چی دق صفات خلق تخکارنکی. وعلمتم خود لشوی تاسو تا پا کتاب کی
ما اغسلم تعلمو چې نوی تاسو علم لرون کی انتم تاسو ولا آباؤکم نمشران ستاسو علماء ستاسو قلوت وی نبی علیہ السلام اللہ تعالی اللہ دا دل کڑے دینو اللہ دغه تمام کارونا حضرت موسی علیہ السلام ته نبوت ملاویدل حضرت موسی علیہ السلام ته کتاب ملاویدل حضرت موسی علیہ السلام ته وحی ملاویدل دغه سے علم د الله تعالی د طرف نه بنی اسرائیل ته ملاویدل ته خود الله د طرف نه کنه ثم ذرهم بیافریک د دی لرا پی قوضهم پاغ باطل قبر د دی کی العبون چی دی لوبی کون کی مسخری کون کی وهذا کتاب دیو کتاب دین انزلناہو چنا ذلکر زمونگ دی لرا مبارکن برکت والدی مصدقن تصدیق کون کے دے الذی دا کتاب بین یدی چی مخکردنو ولتنذرا دا چی تویر ام القراغ مکی والا خلق ومن حولها چی چار چاپیر دین دی نو مکی معظمی تا ام القرآ ویلکی گی خواه او دا ام القرآ دا ویلکی دو وجمی در تخکارا کڑی وا چی سو دا دی روی زمین دا دی تخلیق افتدا چی کمر آغلی وکنا نو دا دک دا مکی معظمی دا ازمک وقا والذین آخلق یومنون چی من نورون کی دی بالآخرتی پورت دا آخرت پندی یؤمنون ایمان نوڑن کی دی بی پا دی قرآن مجید باندی وهم دغ خلق علی صلاتهم پا مدن اقبلو باندی حافظون مداومت کون کی دی ذکر علماء ذکر کئی کنا ویسک دا منس پابندی دا دا انسان دا ایمان علامہ دا قا چیو انسان دا منس پابندی کئی دا منس خیال ساتی کنا ذکر حدیث کے راضی کنا وی تاسو چی یو سڑے جماعت کی لیدے لئی ندق کی سڑی دا پارا دا ایمان گواہی ور کئی خواہ ذکر مزب اغا سڑے کئی چی کم سرے کم مومن وی گورے کم مومن وی او بیا خصوصا دا منس پابندی کون کے چی اغا دا ہر وقت کی دا تکبیر اولا احتمام کئی اغا دا منس دا پرائزو دا سننو دا مستحباتو دا دی خیال ساتی کنا دا سرے دا جے کم نر دا دق انسان دا کمال ایمان یو دلیل لخوا ومن اظلمو سوکت ذیا ظالم ممن دا اغچانا افترا چوی تلل دو علی اللہ پا اللہ تعالی بندی کذبن دروغ نو علماء کرام ذکر کئی دا آیتون نازل شوی دی پبارد مسیلمہ کذاب کے خواہ مسیلمہ کذاب پبارکی دا آیتون نازل شوی او دا غٹیم کی دا دی یمن گورنر چے کم دے کنا دا یمن حاکم حضور علیہ السلام حضرت معاذ بن جبل مقرر کرے ہوگا ندقا حضرت پیروز دیلمی رضی اللہ عنہ چے کم دے کنا اگر دق کے مشن دف تکمیل دا پارت لے او پیروز دیلمی رضی اللہ عنہ سے چل کرے ہو دق کا مسیلمہ کذاب دا کار ختم کرے ہوگا او قالا یا وائدے اوحی الیہ وحکو لشماتاب ولم یوحا الیہ شیئن حالان کے وحین شکی دے دے تدسسین ومن او آسو قال چوائی دے سونزلو ذرد چرا برمزم اسلام اندل اللہ پا مثل دا کلام چی نازل کردے اللہ تعالی علماء کرام ذکر کئی دے مسلمہ کذاب چی کرد نبوت دعوی اکڑکنا ندی خپل قوم متوی بھی تاجی بسڑے وی دا نبوت دعوی دے اکڑا وی محمد چی دے صلی اللہ علیہ وسلم وی اگا چی دا نبوت دعوی اکڑا نو دیر سپارے قرآن وی خپل کو تراڑو وی تم سے پیش کا کنا ندیر اولگی دو دا دی قرآن مجید اگا یو صورت تے علم تر کیف فعل ربکا بی اصحاب الفیل دا صورت مخی تزان تکی خودو او دا دی نقل شروع کا نو چه نقل شروع کو نسیوی الفیل وما الفیل اتی تاسو تسپت رچی اتی سے شیدے نسیوی وی زنبہو کثیر وی ددلکی وڑا وجسدہو کبیر وی بدن دیر لوی دیکھا اگی قوم متوی دا تویس گڑی وڑی وائی دا تسوائی دی خبر تریو گورا وی دا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا اگا کلام تو گورا خپل کلام تو گورا اگر کلام تو گورا خپل کلام تو گورا نو علماء کرام ذکر کئی دے سخ ملامت شپدی بندی خوا ومن قال واسوک چوائی سنزلو درد چبارا بولمزو مثل ما انزل اللہ پمیسل آغا چنا دل کری دی اللہ تعالی
ولو ترا کچرته ویني تو اذ الظالمون پا وقت چې دا ظالمان غمرات الموت وي په سختو د مرګ کې والملائکه فرشتي باسطو ایدیهم راوږدون کې ولاسونه خپل په وهلو د دوی سره چې د کله دا کافرانو نه کله روح وځي کنه نو دا روح دومره په اسانه نه وځي. روایت کې راځي کنه وایي د چې کله د دې کافر او د بدعمل انسان څخه د الله د طرف نه هغه د مرګ فرشتې راشي کنه نو د دې انسان دا روح په دې بدن کې کله یو ځای پټېږي کله بل ځای کې پټېږي کله یو ګوټ ته ځي کله بل ګوټ ته ځي. نو دا فرشتې ورته وایي روځه د الله دشمنه. نو دا روح چې کم دی کله د انسان په دې بدن کې پټېږي کنه نو کله په یو ځای ولا غزار ورکوي نو کله ولا په بل ځای باندې غزار ورکوي او فرشتو سره هغه ناکاره د جهنم ګروزونه یې کنه هغه د جهنم ګروزونه. روایت کې راځي کنه وایي که د دقې جهنم د دې فرشتو په دې لاس کو چې کوم ګروزونه دي وایي که د دې نه یو کړی پورې زمین باندې را پرېوته دا تمام جهان به د هغې د لاسه ایره شي هغې د لاسه به دا تمام جهان ختم شي یو کړی او بیا چې هغه پوره ګروز یو دله پې غزار ورکولی کېږي. الله دې امان نه کړي. الله ډېر سختې خبرې دي ډېرې سختې خبرې دي. مونږ خو په آرام بس خوراک وکړو اسکاک وکړو بس په شا لړ شو وده شو حالانکې دومره ګرانې مرحلې پرتې دي که نه دومره سختې مرحلې هغې ته چې لږ کې سوچ بوځئ که نه. او زما په خیال چې یو سړی حقیقت کې هغې ته سوچ وکړي د دنیا دا څیزونه به پې بلکل پیکه لګي د دې دنیا د هر څیز نه به دا خوند ختم شي. ښه جي نو علما ذکر کوي وایي چې کله سي اخره کې ښی وغوربئ که نه نو د دې نه پس په وله په دې سینه باندې دا پنجه خښه کېږي. وایي دا روح پتې په زوره راوباسي وایي دې سره به د دې انسان د دې بدن دننه چې څومره رګونه دي که نه وایي دا ټول به وشلېږي. وایي د دې رګونو دا غوښې د دې وینې د اساس کې د روح سره وایي او پورته به یې چې کم نن هغه دا فرشتې ځان سره وړي نو چې د دې انسان د بدن هر یو رګ شلېږي څومره درد به وي څومره درد به وي. نو روایت کې راځي که نه وایي چې دا روح وځي که نه وایي څه دی وایي داسې لکه چې په دې مالوچو د پاسه دا غنه پې د پاسه راښکي وایي داسې کیفیت پوي. نو مطلب دا دی که نه چې د دې مالوچو د پاسه غنې راښکي نو خامخا به سره څه ناسم قلي کېده څه ناسه به سره انقلي نو غوښې وایي او د انسان د وینو هغه قطرې وایي د رګونو هغه ټوټې وایي او دغه روح فرشتې به راغه کی او د جهنم نه اوس ښه ټاټې راوړی هغه تې چاپېره کي داسې او ښه درنګه بوی تې ځي ٹھیک شوه. نو ما چې په کم طرف رواني که نه نو فرشتې پې د الله لعنت لیږي. نو چې کله آسمان ته نږدې کي د آسمان دروازې ورته نه کولاویږي او چې کله وایي دروازه وټکوي که نه نو دا فرشتې تپوس کوي من فی الباب څوک دي نو دا فرشتې ورته وایي د الله بنده پلانکې د پلانکې زوی چې کوم دی هغه راغلی دی د هغه روح ته را سره هغه ورته وایي د دپاره د آسمان د دروازو د کولاوېدو اجازت نشته نو د هلته نه یې راغوزار کړي نو د ومې ځمکې لاندې د بدعملو د کافرانو د روحونو چې کم مقام دی هغې ته سجین وایي هلته کې لاړ شي هلته کې لاړ شي. الله دې موږ له امان نه کړي. اخرجون وایي به ورته دا فرشتې چې راوباسئ تاسو انفسکم روحونه خپل الیوم نن ورځې تجزون بدله به درکول شي تاسو ته عذاب الهون عذاب د رسوایۍ بما په سبب د هغې سره کنتم چې وي تاسو تقولون خبرې کوونکي علی الله په الله تعالی باندې غیر الحق ناحقه خبره وکنتم وی تاسو عن آیاته ہدایتونو دا اللہ تعالی نه تستکبرون چې تکبر بمو کو ولقد پتاکیک سراب جئتمونا راتل بکوی تاسو ما تفرادا یوازی بلا مال و اولاد نبد سر مالی نبد سر اولادی چې کله دا قبر نپاسی کنا قبر نپاسی نو تب یکی یوازی د دنیا ټول رشتې دي کم نه د هغې غم به در سره نی تا د دنیا کې ته بادشاهی که نه تا سره به د خپل مملکت او د خپل مال او د خپل املاک او د خپلو څیزونو فکر نی تا سره به غم دی چې الله به ما سره څه کوي
ولقد پتاکیک سراب جئتمونا راتلل بکوی تاسو ما تا فرادا یوادی یوادی بعد شق القبور چې کله دا قبرونه اوچویږي کما خلقناکم لکه چې څنګه پیدا کړی تاسو اول مرتين په اول ځل باندې نو چې انسان په اول ځل دنیا ته راځي یکی یوازې راځي بے کپړو راځي دقسې به دا انسان د محشر په میدان کې د قبر نه چې پاسي کنه یوازې به پاسي بے کپړو به پاسي بربند به سرتور سر به خپیابل خپی به ناسونته به او داسې به کنه د انور دا به دومره ښکتی او دا ځمکه چې کم نه دا به انتهایی ګرمه دومره ګرمه به کنه چې دی په خپه کېدي کنه لکه چې په تود طبقې باندې غوښه وغورځئ هغه چې څنګه آواز کوي دغسې آواز به راوچتېږي دغسې آواز به نو بس هغه حالات چې کم دی هغه زمونږ ستاسو نه ګوره هیر دي دا ځان ته یاد ساتئ وترکتم پریخودی بوی تاسو ما سخولناکم چی در کردی مونگ تاسو تا وراء ظهورکم رسر شاگان استاسونا وما نران بوین مونگا ماکم تاسو سرا شفعاکم الذین سپارشیان ستاسو اغا زعمتم چی گمان کو تاسو پا دنیا کی انہم چی بیشک دی فیکم ففوائد استاسو کی شرکاو شریکان دی مطلب دا دی دق کی کفارو تب بداو چی دی بزمن پکار رازی خواب لقد پتا کی سراب تقطع بینکم کٹ پشی اغا تمستاسو پخپل ما بین کی وضل عنهم رک پشیرتاسو ناماسو کنتم چوی تاسو تزعمون گمانو لکون کی نو چستاسو کم توقعو چی دی بزمن شپارس کی اگر عرص با ختم شی ان اللہ بیشک اللہ تعالی پالق الحبی چون کے دانی دے والنوا او دا تیغ دے دا گٹ کی دے یخرج الحیار او باسی اللہ تعالی جوندی لرا من المیتی دا مڑینا ومخرج المیتی رایستون کے دا مڑی دے من الحی دا جوندینا ربط رکو دا مخی رکو سر اخکار دے چی پا مخی رکو کی ابطال دا شرک اوشو چی دا شرک یو باطل طریقہ دا پری خودل غواری او پا دی رکو کسے کئی مضمون دا توحید ذکر کی گی مضمون دا توحید ذکر کی گی خلاصہ دا رکو دا النظر فی آثار اللہ یقتضی التوحید دا اللہ تعالیٰ پا دے مخلوقاتو کے چے انسان غور و فکر کئی کنا نو دا دی خبر تقاضا کئی چے اللہ تعالیٰ یکتا ذات تے اگر شاعر وہی کنا وہی انقلابات جہاں واعظ رب ہے سن لو ہر تغیر سے صدا آتی ہے ففہم ہر یو شید اللہ تعالیٰ دا وحدانیت چگی وی ہر یو شید اللہ دا وحدانیت او دا یوالی چگی وی ولغن تکی غور پکی پکار دے ان اللہ بیشک اللہ تعالیٰ پالق الحبی چون کے دانی دے والنوا او دو گٹ کی دے یخرج الحیار او باسی اللہ تعالیٰ جوندی لرا من المیتی دمڑینا ومخرج المیتی رایستون کی دمڑی دے من الحی دجوندینا ذالکم اللہ دغا متصرب ذات دا اللہ تعالیٰ دے فانا توفکون پس کم طرف تاڑی گئی تاسو دا چانا دا توحید دا اللہ تعالیٰ نا نو یخرج الحی اللہ تعالیٰ سو کی اللہ تعالیٰ جوندے روباسی دمڑینا نو مطلب دا دے کہ اللہ تعالیٰ عالم پیدا کی دا جاہلنا یا اللہ مومن پیدا کی دا کافرنا اللہ پسکی اللہ تعالیٰ پیغمبر پیدا کی دا کافرنا لکہ حضرت ابراہیم علیہ السلام چی پلار سو کافرو بت پروشو خلقو تبے جے کمنر حق بوتان بے جوڑول او اغا بے قرسول او بچے موحد اعظم حضرت ابراہیم علیہ السلام او بیا ومخرج المیت من الحی دا جوندین اللہ مڑے پیدا کئی نو مطلب تینا سدے مطلب دا دے چی دا مومن پکور کی یو سڑے بچے بے مومن پلار بے مومن وی چی بچے پیدا شنو اغا بسی نعوذ باللہ ایمان با پریک دیو بل طرف تلرشی او زما پا خیال پنندور کدا دیر دیخوا ٹھیک شوا او یا مخرج روباسی جاہل دا عالم بچے جے کم دن اغا جاہل وی خجی ذالکم اللہ دا اللہ تعالیٰ چی دے ذالکم اللہ دا متصرف اللہ تعالیٰ دے فانا توفکون پس کم طرف تاڑی گئی تاسو دا قبلولو دا حقنا
فالق الاصباحی چون کے دا سبا دے وجعل اللیلہ گردو لدا اللہ تعالی شپا سکنن اے مسکونن فیہی ذریعہ دا آرام چی انسانان چی تمام مخلوقات پدے کی آرام حاصل ہے او چی کل دا شپی آثار شروع شی کنا نو ہر یو مخلوق اغا بندی دا آرام اغا آثار شروع شی کا والشمس انور والقمر سپوږمۍ حسبانا اغا ذریعہ د حساب کتاب سکی د زمونږه د دې شمس د دې جنوري فروری دا انګریزي چې کوم حساب کتاب دی کنه نو دا د انور په حساب باندې دی صحیح شو او دا چې کوم مونږ وو محرم صفر ربیع الاول ربیع الثانی اوس دغه اسلامي چې کوم حساب کتاب دی کنه نو دا د سپوږمۍ ترتیب دی ښه ہوئی گئی تاسو نو یو مسئلہ دی کی دا دا کنا چی دنور چی کم حساب دی نو دا دا کال 12 میاشتے چی کم در اغا برابر رازی یو شانتی نو کستاسو خیالی کنا نو مونگا چی کلنا مونگ اورو نو دا سدے دا جنوری پا یخنائی کے رازی او جون پا گرمائی کے رازی چرت دا سیونشو چی جون پا یخنائی کے راغلی تا ٹھیک شو او د دې په مقابله کې کوم وګورو کنه نو د رمضان المبارک د میاش کله یخنۍ تزي او کله ګرمۍ ترازي کله چې کم نه جمی تلاړه شي او کله اوړي تراشي وجه صدا وجه دا چې عام د دې سپوږمۍ په حساب کې هر کال چې کم ده کنه دا لسره د مخ کې راځي ښا کال چې کم نه هغه دا لسره د مخ کې راځي او د دې نور دا چې کوم حساب دی کنه نو دا په خپل ترتیب باندې په خپل ځای مستقل سرکل کې چلی یغي کې څه چینجز نه راځي ښا ٹھیک شو جی ذالک دا تقدیر العزیز العلیم اغا تدبیر دے غالب و علم لرن کی ذات تے وهو الذی دا اللہ تعالی آغا ذات تے جعلا چی گردولی دی لکم النجوم استاسو دا پارستوری لتحتدو بهذا چی تاسو لارموئی پدی سراب نو علماء ذکر کئی چی سنگا انس بخوا بخلق سرچون کے کمپاسے نوے نو دا سمندری سفر کی عام طور سره با خلق د سمت پہچان چی بے کو کنا نو دا اغید پاربے دستور ذریعہ بے اغستقا دستور پا ذریع سره بے سمت اغا بے معلومو چی دا پلان کے ستور دے پلان کی سمت طرف تروانیو پلان کے ستور دے پلان کی سمت طرف تروانیو اس کو خلق سره کمپاسی دی کنا ٹھیک شوا نو چې څنګه خلق د دې ستورو په ذریعه سره به لارې معلومولې دقسې الله ته د رسېدو لارې چې کوم نر هغه دا به د علماو په ذریعه سره معلوموي نو ځکه حدیث کې راځي کنه چې العلماء نجوم الارض دا علما دا د ځمکې ستوري دي ښه لکه چې څنګه په اسمان کې ستوري ځلیږي دقسې دا علما د ځمکې ستوري دي ٹھیک شو جی لتهتدوا بهذا چلار ممیتا سپدی سرا فی ظلمات البر پتیری دو چکی والبحر یو دریابونو کی وقد پتا کک سرا فصلنا الآیاتی پا تفصیل سرا بیانو منگا بار بار اغا نشانی دا قدرت پل لقوم دا پار دا قوم یعلمون چی دیسی علم لرن کی پویدن کی وهو الذی اللہ تعالی آغادات تے انشاکم چی پیدا اکڑی تاسو من نفس واحدت دیو نفسنا پا مستقرن پستاسو دا پاردائی دا قراری دے چی سرے دنیا دا ومستودعو او دائی دا امانت تے چی قبر دے قا دائی دا امانت تے ذکر عبدالرحمن بابا وی کنا وی امانت پا دلہت پا منس کی پروتی چاچی یوڑو امانت د دې دنیا نو دا مطلب دا دی کنه چې دا انسانانو چې کله په دې باندې مرګ راشي کنه نو د عالم دنیا او د عالم اخرت په مابین کې چې دای کوم وخت تیری نو د کې عالم برزخ وایخه ځکه د دې من وجهین تعلق د عالم دنیا سره مشتا او من وجهین تعلق د عالم اخرت سره هم مشتاقه څنګه د عالم دنیا سره تعلق دا دی چې څوک تر پسې صدقه کوي تا ترارسي څوک در پسې دعاګانې کوي تا ترارسی سوک چه کم در حق در تپاتی حوی تا ترارسی ستا کمی نیکی کردی دی داغی تا پسی ثواب مستقل را رسی او دا عالم آخرت سر تعلق دا دے کنا چه سر پا قبر کے دے دا جنت اغا خوشحالی محسوسی دا قبر اغا خوشبویان محسوسی دا جنت اغا نظارات دے وینی دے اغا مزے پا دی خپل قبر کے محسوسی نا دا عالم آخرت سر دق کا تعلق دے خوا پوئی گئی تاثور
کم دی جی قد پتا کیک سراب فصلنا الآیاتی پا تفصیل سرا بیانو منگ نشانی دا قدرت پل لقوم دا پادا قوم یفقهون چی دی سری پوئیگی نو گوری یکسا تی مستودع زائد امانت تی نو چی کل میت دفن کوئی کنا نو دا میت دا دفن کولو پٹیم کی یو دعا دا وی چی اغدی ہوئی یو چون خار براواق لی پاقی بے شف کئی او د دې میت تی قبر ته ور اغردوی نو څه چل بی دک میت په الله د دجال د چې کومه فتنه ده نو د دې نه به الله محفوظ ساتي نو هغه به څنګه چل ورځي حاجی خجی بسم الله وضعناک وعلى ملة رسول الله سلمناک بسم الله وضعناک وعلى ملة رسول الله سلمناک بس دا دعا بوئی شو موٹ خار برا واخلی پاقی بے شف کئی او دا میت تی قبر تبی ور اغرزوی نو ست وضعناک وعلى ملة رسول الله سلمناک ٹھیک شو جی نو دا میت پا اللہ دا دجال دا دی فتنی نبی محفوظ ساتھی خواہ ٹھیک شو دا یادوئی کیا نا جی اکبر ہے خجی او جی احادیثو کی چه کم دعا را دی دا مشروط دا خیال دی او جی دجال با قبر تنننوزی جی دجال با مڑی جی کم در حق دا قبرونو نرا پاسی نو دے با دجال دا دی فتنی را با محفوظ ای دجال کت پدبان دے سرن غرے کی کرا نو دے با نشی را پاسو لگا ٹھیک شو جی وهو الذي الله تعالی آغذات تے انزل من السمائی چنا دی رید جانب راسمان نمان باران فاخرجنا به پس رو باسمن پتی سراب نبات کل شئی نغذر غند اریوسیز فاخرجنا پس رو باسمنگا منہو ردینا قدرن شنکے نخرج منہو رو باسمنہو پتی باران سرا حبن دانی متراکبن تہ درتے یو بلد پاسا ومن النخل یو دا کجرنا من طلعها چشاقون دی قنوان رازون دی دانیت نزدی ستا اسم کی طرف تا وجنات باغنا من عناب دانگرو والزیتونا دا زیتون والرمانا دا انار متشابہن چی متشابی دی پرنکی وغیر متشابین اوسدی غیر متشابہ ندی پن کی زکا یو انار بی پا یو بوٹی کی بشوی دا یو ذائقہ با یو شانتی دا بل ذائقہ با بل شانتی یو کی با خواگوالی پا بل کی با تریوالی یو با خوگی بل باڑو خوگنی خجی انظر اغراب الى ثمری میوی دیتا اذا اسمرار کل چسشی میوی انیسی وینعیہی او پخیدو دیتا چھ سنگ پدی کی خون رازی او سنگ رنگ بدلی گی خواہ وَإِنَّ فِي ذَلِكَ بِشَكَ پدی مذکور کی لآیات نشانی دا قدرت دا اللہ تعالی دی لقوم دا پار دا قوم یومنون چیمان لرون کی پا قدرتنو دا اللہ تعالی وجعلو گردی دی للہ دا پار دا اللہ تعالی شرکاء الجن شریکانان پا جناتو کی وخلقهم پیدا کرد اللہ تعالی دی لراب وخلقو لو او پیدا کرد اللہ تعالی دی دا پارا بنینا وضامن وبنات اولنا بغیر علم بغیر دس دلیلنا وخرقو له اے جعلو له دی دا اللہ تعالی دا پارا جوڑی اللہ تعالی تا نسبت تا اولاد کئی تا دی مکی دی کفارو بسوی وی فرشتی نعوذ باللہ دا اللہ لون دی او دی عیسائیانو دی یہودیانو بوی وی عیسیٰ علیہ السلام و عزیر علیہ السلام نعوذ باللہ سے دی دا اللہ زامن دینو سبحانو پاکت دا اللہ تعالی و تعالی برتر دے اما دا آسن یسیفون چی دے بیانی پا حق دا اللہ تعالی کی دے شریک و دا ولدنا بدیع السماواتی پیدا کون کے راسمانون دے والارض یو دزمکی دے نو ربط رکو دا مخ کی رکو سردا دے کنا چی پا مخ کی رکو کی دلائل دا توحید دا باری تعالی ذکر شو چی اللہ یو دے او یو ذکر دے چی دا دمر دا قدرتون مالک تے خواب نو اس پدی رکو کہ ہم دلائل دا توحید دا باری تعالی ذکر کیگی چی اللہ تعالی یکتا دے اولاد تے اجت نشتا اللہ تعالی جی کمدن شریک تا اجت نشتا اللہ تعالی نور چاہتا ضرورت نشتا اللہ یکتا ذات تے او دا اللہ تعالی ذات تا ہر قسم شرک نہ مبرہ دیکھا
بدیع السماوات پیدا کون کے آسمانونو دے. نو بدیع ویل کیږي ابتداء تخلیق کرنا، په اول دل باندې یو شی جوړول. نو په دنیا کې په اول دل یو شی جوړول دا ډیر ګران کار دی. نو بیا وروسته نقل لکه موږ ډیر تکړه یو کنه، نقل موږ ډیر تکړه یو ښه ٹھیک شوه. خو لومبې یو شی چې کوم دی هغه ډیزاین کول، د هغه سپیسیفیکیشن برابرول، د هغه قالب جوړول او د هغه حالات چې کوم دی هغه منشن کول، دا ګوره ډیر ګران کار دی. نو الله تعالی ابتداء دا تمام کائنات پیدا کړل. حجی بدیع السماوات پیدا کون کے آسمانونو دے والارض یو دزمکی انا یکون له سرنگی وید دی اللہ تعالی دا پارا ولدن اولاد ولم تکن له نشتر دی اللہ تعالی دا پارا صاحبت بی بی وخلق کل شین پیدا کرے اللہ تعالی یو سیز لراب وهو بكل شيء علیم او دا اللہ تعالی پار یو سیز بند علم لرن کرے. ذالکم اللہ دا اللہ تعالی چھ ربکم رب ساسو دے لا الہ نشتر معبود الا ہوا مگر دغه یو الله تعالی دے خالق کل شین پیدا کون کے دار یو چیز دے. نو رد په معتزله وباندې کا معتزله سوی معتزله وی خالق د خیر خو الله دے خو وی خالق د شر الله نه دے. نو دلته کی جواب ملاو چې خالق کل شیء که خیر دے او که شر دے د دې خالق څوک دے اللہ. ہر یو شے اللہ خو بیا سرے پا خالق کی او پا کاسب کی فرق تے. مثال بدل درکم نن پا دی دنیا کی چکم دے کنا خلق مختلف قسم زہریلا ادویاتم جوڑ کری دیکھا. و زہریلا ادویات اکثر دق کی جوڑون کی دا پراڈکٹ چا جوڑ کردے دے کنا نو خلق اغا سزا نور کئی. نو دا پراڈکٹ چسوک استعمال کیو اغا پہ خودکشیو کی کنا نو خلق ملامتیا پا اغا باندی وی. خبر دین ترالا نو گوارے شر پیدا کرے اللہ دے خود شر کاسب او کون کے سوکتے انسان دے بندہ دے. نو دے شر نسبت دے ملامتیا چکی گی دا بدے بندہ تکی گا ہوئی گئی. مثال ببلم درکم بجلی پیدا نو دی بجلی خی استعمالم کی دیشی او بد استعمالم کی دیشی. نو چی یو سڑے دی استعمال غلط کئی بد کئی نو دی بجلی تا خسوک بد نشی ویلے کنا ٹھیک شو جی کم دے جی. وہوا دا اللہ تعالی بکل شین پار یو سید باندی علیم علم لرن کے ذات تے. ذالکم اللہ دا اللہ تعالی چھ دے ربکم رب ساسو دے لا الہ نشتر معبود برحق اللہ ہوا مگر دغیا واللہ تعالی دے خالق کل شین پیدا کون کے دا یو چیز دے. فعبدوہ بندگیو کی دی اللہ تعالی فعبدو پماند وحدوہ یکتائی امانی خواب. وہوا دا اللہ تعالی چھ دے علا کل شین پار یو سید باندی وکیل روبرو دے لا تدرکو الابصارو نشلی دے دی اللہ تعالی لرسترگی پا دنیا کی. ابصار المخلوقات دا دی مخلوقات دا استرگی دا اللہ تعالی دیدار نشی کولے. وہو یدرک الابصار دا اللہ تعالی ادراک کون کے دا استرگو دا انسانانو چی دا استرگی کم طرف تگوری دا دی استرگو پا دی گٹونو کی دا مقصد سدے. لیکن بعضی انسان دائی کنا چی پا ظاہرہ کی خوبتا تا مخامخ گوری خود استرگو پا گٹ کے بدے بل طرف تا متوجی خواہ تا جب مخامخ پتا تا گوری خود اگا پوکس پا جی کم نر حقا پا بل یو سیز بندی اللہ وی بندستا دا دی استرگو دا چی کم ربتے کنا دا دی استرگو پا دی ربتار دیم پوئی گم خواہ ٹھیک شو جی. او اللہ او دا دی انسانان پا دی استرگو کی دومرا قوت نشتے چی دا اللہ تعالی ملاقات پا دی دنیا کیوں کی. نو بل بیا بدر باندے سوک اعتراض کئی چی پیغمبر علیہ السلام پا معراج کی چی اللہ اسمانونو تبللیو نو ملاقات شویو او کنو شوی دا یو خبر دقا ٹھیک شو. اعتراض کو برازی کنا دکا چی لا تدرکو الابصار نو پیغمبر علیہ السلام چی اللہ تعالی اسمانونو تبللیو نو سنگ چل شویو. یو مسئلہ دلتا کی ذہن تراولی کہ پیغمبر علیہ السلام نا ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ تپوس کئی خواہ. حضرت عائشہ صدیقہ تپوس کئی دا اللہ حبیبہ دا معراج پشپا بندی ساسو دا اللہ سر ملاقات شویو تاسو دا اللہ تعالی سر ملاقات شویو. حدیث رازی چی نورن انی ارا یو الفاظ دا سیدی یا نور انا ارا دا حدیث دو الفاظ میں درتووی نو که نور انی ارا نو مانا بیشی چی اغا نور او ما لیدلے دے
ٹھیک شوا او کچتا د حدیث الفاظ داسی چې نور ان اوراو څنګه به ملي د اخو نور دی ٹھیک شوا نو علماء کرام ذکر کوي کنه وای لغونته کې به بیا مونږه لګ دی طرف نه بل انګل نه هم وګورو کنه چې یو میلمه چا څخه څوک یې راوبلي میلمه او بیا د دغه میلمه ته هغه د دې کوربه ملاقات ورسره ونه کی نو دا خو د دې کوربه د شان سره چې کم نه دا نه ښایي کنه ځکه خلق په بیا په دې کوربه باندې ملامتیا وایي کنه چې میلمه دې راوبلو او خپله تې پټ شوي صحیح شو نو مطلب دا دی چې پیغمبر علیه الصلاة والسلام الله تعالی د معراج په شپه باندې الله بللی وګورئ الله بللی نو بیا چې بللی نو ملاقات خو به خامخا کېږي نو زمونږ د اهل سنت والجماعت عقیده دا ده کنه چې د پیغمبر علیه الصلاة والسلام د معراج په شپه باندې د الله سره ملاقات شوی دی او ملاقات شویم چې کم دی کنه هغه به داسې چې پیغمبر علیه الصلاة والسلام په دې پیغمبر علیه السلام ته الله دا قوت ورکړی چې هغه مشاهده کولی شوه لکه مثال جبریل امین پیغمبر علیه الصلاة والسلام لیدلی دی په خپل اصل شکل باندې مونږه ندلی دی پیغمبر علیه الصلاة والسلام په جنت کې حورانې لیدلی دي او هغوی سره مذاکرې کړي دي هغوی سره خبرې کړي دي مونږ یې نشو لیدی د جهنم چې کوم د جنت چې کومه فرشته د رضوان هغه لیدلی دی ملک الموت عزراییل لیدلی دی حضرت اسرافیل لیدلی دی حضرت میکائیل لیدلی دی نو بس چې پیغمبر علیه الصلاة والسلام د تمام د نور والا مخلوقات لیدی د الله ملاقات په هم کېده خبره دې انته راځي ښه وهو اللطیف الخبیر او دا اللہ تعالی باریک بین او خبردار دے قد پتا کک سرا جاکم راغلے تاسو تا بصائر و دلائل من ربکم دا جانب در افساسنا پمن افسرا پسر اغا چاچی سوکو اغا چاچی قبول کدق دلائل فلنفسی ہی پس دا مفید وید پار دا نفس دو ومن عمی و اغا چاچی دانلون کو عن هذه الدلائل دا دق دلائلنا نفعلیها پس پدماندی بی وبال ددو وما انا نمزالیکم پتاسو باندی بحفیظ نگہبانی کون کے وکذالکم دکرنگی نصرف الآیات بار بار بیانو منگا اغا آیتون اقبل ولیقولو دا چوائی دی درستا دا چیز دکڑی دا ولنبینه دا چی بیانتو منگ دی لرا لقوم دا پار دا قوم یعلمون چی علم لرن کیوی اتبعتا بداریو کا ما دا سوحی الیکا چی وحکول شتاتا من ربکا دا جانب در افسانا نا اثبات تا رسالت تا پیغمبر علیہ السلام لا الہ نشتر معبود برحق الا ہوا مگر دغی واللہ تعالی دی وارض او اعراضو کان المشرکین دا مشرکانونا عن جدال المشرکین دا مشرکان سر مباحثیم کو سر و سر مخوگو پری دے ولو شاء اللہ کچرت وختل اللہ تعالی ما اشرکون دی بشرک نو کرے وما جعلنا کان دے گردو لمنگتا لرا علیہم پدیبان دی حفیظا نگہبانی کون کچی پا مرائی کی وہ تپڑے چو اسلام با پی قبلے نا بلکہ ستا پسیمہ صرف دا اللہ پیغام رسول دیخوا اما شران وی دا مولائی صرف سی دی لام بول دی پیغمبر بتا صرف دا اللہ حکم رسول دی باقی خواہ دا میرمنی کار سکی بیاخا وما انت نیت علیم پدی باندی بی وکیل مسلط کڑے شوے ولا تصب الذین تاسو بدرد موائیا خلقتا ولا تصب الذین تاسو بدرد موائیا غبتانتا یدعونا چبلی دا کافران من دون اللہ ما سوا دا اللہ تعالینا پیسب اللہ نو دیبا بدرد وی پا حق دا اللہ تعالی کی عدوان دا وجد ظلمنا بغیر علم بغیر دا سدلیلنا نعم شران وی کنا وی تزما بدا مستایا نو زبستا خنستایم نو مطلب تجی کم دے کنا اللہ تعالی مسلمانانو تاوی چی گوارے تاسو دا دی باطل و بوتانو پسی بدرد موائی ذکر دی بسی ہر سڑے جی کم نر حقا پخپل نظریه باندې کلک وی او داغی سر مینا کئی نو دی بخامخا دخپل و بوتانو پا مینا کے برازی نستاسو اللہ پسی بدرد وی بیا خواہ کذالکم دکرنگی زیننا خیس سکڑے دے منگا لکل امتن دا پار دا ہر یو اہل دین تا عملهم عمل دا دی
ثم بیا الى ربهم در رب د دې طرف ته مرجعهم واپس دی دا فینبئهم پس خبر باور کی دیتا بما فعصبان کانوا چې دی عملون عمل لكون کی په موافقت دینه چې د خپل دین موافقي سکړیو کنه نو دغه مطابق په الله جزا ور کوي واقسموا بالله قسمون خری په الله تعالی باندې جهد ايمانهم سخ قسمنا لئن جاءتهم كتر ترى لدي سخ آیه یو نشانی لا يؤمنن بها خامخ ایمان براری دی پدی باندې مطلب سره ما اغه نشانی چې کوم معجزې دی غواړي کنه نو د دی ډیماند داو وی کچر تتا دک معجزې مونږ ته پیش کړي نو مونږ به پتا باندې ایمان ناړو مونږ بستا نبوت تسلیم کو مونږ بستا رسالت اومنوخه قل وتو اے نبی علیہ الصلوۃ والسلام انما الآیات بشکا اختیار درالی گلو د معجزاتو عند الله پنځ الله تعالی دی وما يشعر بكم سشي اطلاع در کلتا سوتا انها بشک شان دادی اذا جاءت ارکل چراشی دی سخا لا یؤمنون دی ایمان نراړي په دغه معجزو باندې ونقلب اړومنګا افئدتهم غرون ددی وابصارهم استرګی ددی کما لم یؤمنوا لك څنګه ایمان نراړي دی بی په قرآن مجید باندې اول مره په اول ځل باندې ونظرهم پریګد مونږ دی لرا پی طغیان په سرکشی دی کی عمهون دی به سرګردانا سرنګون بی نو علماء کرام ذکر کوي وایسه دی دلته کې الله تعالی قانون ذکر کوي چې اتبع ما اوحي الیک دا الله تعالی پیغمبر تدسو کا دا هغه وحی اتباع کا چې کم تا ته د الله تر طرف نه کیږي نو اثبات تو رسالت وشو چې سده محمد رسول الله او بل ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله تاسو چې کمنر د دې دی بوتانو پسې بدرت موي ځکه دی به د الله تعالی پسې د الله تعالی د ذات پسې بلګي هغه بدرت دویل شروع کی نو اثبات ته توحید را لې نو خلاصه د سپارش ولا اله الا الله محمد رسول الله ولو اننا كترتمنغا نزلنا نازل کړوي الیهم الملائکه دیت فرشتي او کلمهم الموتى خبر کړوي دی سره مړو وحشرنا عليهم جمع کړو موږ علیم د دې په مخامخ کل شین ار یو سید لرا قبول نراوړان دي ما كانوا نبودین من ایمان ناوړون کی الا مگر ان یشاء الله دا چوغواړي الله تعالی ولكن اکثرهم لیکن اکثر دنینا یجهلون جاهلان دي نو ربط رکوع د مخ کی رکوع سره دادي چې په مخ کی رکوع کی ذکر د منکرین د توحید او د منکرین د رسالت وشو نو پدې کې څه کوي پدې کې هغه ذکر د مکذبین او د منکرین د رسالت ته پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ذکر کیږي چې کومه معجزې دی د الله د پیغمبر نه غواړي کنه نو هغه معجزې کا چرته پیش وتا نو بیا د خلق ایمان نه راړي د خپل ځان د ایمان نه د بچکولو د پر صرف یو لار ګوري وکذالک هم دکرنګي جعلنا پیدا کړو مونږه لكل نبی د پار د هر یو پیغمبر عدو دشمنان شیاطین الانس شیطانان په انسانانو کې والجن په انسانانو کې والجن په جناتو کې یوحي وسوسه با چول بعض دین الى بعض اورتاب زخرف القول اغه ملمح خبره زخرف اغه چمکدار ته ویل کیږي خوندوري خبره غرور د دوکي ولو شاء ربک کچرته وختل ربستاد ما فعلوه نبو کړه دی دا کار فذرهم پریک د دی لرا وما يفترون وا چې دروغ تړون کړي دی په ذات الله تعالی باندې ولتسخا دا چې مایل شي الیه دق خبرتا افئدة الذین اغلون دا خلقو لا یؤمنون بالآخرة چې د ایمان ناوړون کی په آخرت باندې وليرضوه دا چې خوشاله شي په دی باندې وليقترفوا دا چې مشغول شي دی ما هم مقترفون چې دی اختیارون کی او غوړه کون کی دی خبر لرا افغیر الله غیر د الله تعالی نه ابتغي ولټوم حکما فیصله کون کی وهو الذي الله تعالی غذات انزل الیکم الكتاب چې نازل کړي تاسو ته کتاب معجزه مفصلا په تفصیل سره بیانون کې هغه احکامات خپل لرا والذین خلقاتیناهم الكتاب چې ورکړل شوی دی ته کتاب یعلمون پویږي دی انه چې بشکره قرآن مجید منزل نازل کړي شوی دی من ربک د جانب ربستانه لکه عبد الله ابن سلام
او چې کوم منصف معراج خلقو کنا نو هغه د دې خبرې تصدیق کوي چې دا قرآن د الله کلام دی. فلا تكونن پس مکیگت من الممترین د شک کونکنا. وتمت کلمت ربک وتمت پورا شوی دا کلمت ربک اغا خبر در رب صاحب لاستدلال التوحید صدقا پر اختیار سره وعدل په انصاف سره. لا مبدل نشتره بدلی دل کلماتی د پارد احکامات د الله تعالی وهو السمیع العلیم او دا الله تعالی اوریدون کې علم لرون کې ذات دی. وان تطیع کچرت تا تابعداری وکړه اکثر من فی الارض ډیر پزمکه کی یضلوکا نو دی بواړی تعالی را عن سبیل الله دلار د الله تعالی نا زکا او ان تطیع اکثر ذکا کفار پر زمین باندې اکثر دینو ان یتبعون دی تابعداری نه کوي الا الظن مگر د ګمان وانهم ندید الا مگر یخرسون دروغ وړونکي. ان ربک بشک رب سا هو علم دا الله تعالی علم لرونکی بالکل پر یو چیز باندې. من اغسو کی ضلوا چی گمراه کی عن سبیل دلار د الله تعالی نا پس سرا بتحلیل الحرام وتحریم الحلال چې حلال سيزونه حرام ګړي او حرام سيزونه حلالي ښا. وهو اعلم دا الله تعالی علم لرونکی دی بالمهتدین په هدایت یافته خلق باندې. فکلوا خریتا سو مما دعا سناب ذکر اسم الله چې واغسته شنوم د الله تعالی عند الذبح د ذبح په ټیم کې ښا علیه د ذبح بدی کې ان کنتم کچرتی تاسو بیا آیاتی په احکاماتو د الله تعالی مؤمنین ایمان راوړونکي په احکاماتو د الله او په قوانینو د الله تعالی. وما لکم سشوی دي تاسو د پاره الله تاکلوا دا چې نه خورئ تاسو مما بعد د هغه څیزونو نه ذکر اسم الله چې واغستی شنوم د الله تعالی علیه د ذبح د وخت دی کې. وقد پتا کې سره فصل لکم واضح بیان شوی تاسو ته ما ټول سيزونه حرم علیکم چې حرام کړی شوی په تاسو باندې په ټول اوقاتو کې الا مگر مفتورتم چې تاسو څه شي مجبور شي الیه خوراک د دې ته. نو حالت استرار دی ته وی کنه چې یو انسان د لوګي دی حد تورسی کچرته دې شخصي خوري نه کنه نو په د باندې مرګ راځي. نو بیا دله شریعت اجازت ورکړی دی چې کچته د مخې ته یو مرداره پرته ده نو د هغې نه دي دومره مقدار وخوري چې د ده پې ژوند بچ شي ښه. نو دی دې دا نه کوي چې یاره بس راشه مامو ته بیا دې مو ته بس کله ترې چامپونه را جدا کوي کله ترې نه چې کمدر ځان له کړی جوړوي کله ترې نه چې کمدر ځان له کبابونه کوي نه بلکې دومره مقدار به خوري چې د ده پسې د پیجون بچی ښا. وان کثیرا بشکړیر ليضلون خامخا گمراه کیږي بیا وایم په خواهشاتو د دې سره بغیر علم بغیر د دلیل نه. ان ربک بشکر ابصاب هو عالم دا الله تعالی علم لرونکی بالمعتدین په خلق باندې چې د حد نه تیروتون کړي چې څه کوي د حلال نه حرام طرف ته تجاوز کوي ښا. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر لا
إله إلا الله حقا لا إله إلا الله محمد رسول الله. بسم الله الرحمن الرحیم. وزرو پریک دیتا سو ظاہر الاسم اغا ظاہری گناہ چی شرک جلی دے، و باطنہ و باطنی گناہ چی شرک خفی دے. ان الذین بیشکا خلق یکسبون الاسم چی عمل کئی دی گناہ. نہ دا گناہ نا مطلب الاسم الاعظم هو الشرک، اغا شرک دیکھا. سیجزونا درد چی بدل بور کڑے شریتا بما پاس باندکانو چیودی یقترفون عمل کون کی پا دنیا کی. ولا تاکلو مخریتا سمما بعد اغسدننا لم یذکر اسم اللہ چنوان اغسیشنم دا اللہ تعالی علیہ دا ذبح پٹیم کی پدی باندی. وَإِنَّهُ بِشَكَ دَقَّ کار لفسق حرام دی گناہ کار دے. علماء کرام ذکر کئی وی کچت سی د ذبح د یو ساروی یا د یو بل سیز ذبح کیږي نو د ذبح په ټیم کې کچته قصدن عمدن په د باندې د الله تعالی نوم وانه غستې شو نو بیا د هغې خوراک حرام دی، هغې خوراک حرام دی. اوس بله مسله دا ده که نه کچته د دې ذبح په ټیم کې په دې باندې چې کوم ده هغه دا نوم واغسته چې دا چې کوم دی که نه دا مې د پلانکي په اروا باندې نو دا د پلانکي په روح باندې نو بیا به هم حرام وي. صرف د ذبح په ټیم کې به بسم الله الله اکبر دا وینا چې کوم ده هغه دا به ضروري کم دی. وَإِنَّ الشَّيَاطِينَ بِشَكَلَ شیطانان لیوحون وسوسیه چی الى اولیائهم اغا دوستان اخبلتا لیجادلوکم دا چی مباحثی کی تاسو سرا وَإِنَّ تَعْتُمُوهُمْ کچارت تاسو تابیداری اکڑا دی انکم بیشک تاسو لمشرکون خامخایی با پشان دا مشرکانو. لکه سره دا مشرکان در تا مختلف خبری کئی او مختلف قسم دلائل در تا پیش کئی نو کچت تاسو دا دی پا نقش قدم بندلاری کنا نو نقصان بو کئی. او من کانا آیا رسوک چی میتن مر فا احییناہو پس جنور کو منگ دتاب وجعلنا گردو لمنگا لہو دا پارا نورا ننا یمشی چتلل کئی بی پدی سرا پننا سے پا خلقو کی. نو ربط رکو دا مخ کی رکو سردا دے کہ پا مخ کی رکو کی ذکر دا مشرکین اوشو پدی رکو کی دا اغید مثال ذکر کی گی. خلاصہ دا رکو موافق التوحید و مخالف التوحید لا یکون سواء چی کم سڑے دا اللہ تعالی دا وحدانیت عقیدہ لری او کم سڑے دا اللہ دا وحدانیت نا منکر دے کنا نو دا دوارا دا اللہ تعالی پنیز باندی برابر ندی. و مذمت المخالف چی کم دا اللہ دا توحید مخالفت کون کے دا اغی مذمت بیانی خواہ. نورن رنا دی ایمان یمشی بی چتل کی دے پاغی سر پننا سے پخلقو کی کمن پشند آچا مثلو چی مثال دا فی الظلماتی چوی پتیرو دا جہل و دا کفر کی لیس نوی دے بخارج و تنک منها ردینا کذالکم دکرنگی زینا خیست کڑشوی دے للکافرین کافرانو تاب کما زینا للمؤمنین ایمانهم لکا چی سنگ مومنانو تخپل ایمان خیست شوی دے کنا ندک کسی دی کفارو تا اغخپل بدبل خخکاری خواہ ما کانو آچری دی عملون عملون کون کی وکذالکم دکرنگی جعلنا گردو لدمونگا فی کل قریت پاریو کلی کی اکابر آغا مشراند دی مجرمی ہا مجرمان لیم کرو دا چی تدبیرونو کی دی پا مخالفت پا مقابل دا توحید کی فیہا پدی کی وما یم کرونا دی تدبیرونا نکی الا مگر بی انفسهم پا نفسون اخبلو سراب لکہ دی چی کم تدبیرونا کی کنا نو دا اغیر نقصان با دی تملاوی گنو. وَإِذَا جَاءَتْهُمْ أَرْكَلَ چراشدی
وما يشعرون لیکن دی شعور نه لري چې سي بما يعود الیه چې د هغه جزا دی تر واپس کیږي. و اذا جاءتهم ارکل چراشدی سقایت یو نشانی قالوا نوایدی لن نؤمن هرگز به ایمان نه نوړو حتا تر دې پورې نو تا چرا کړې شمنتا مثل ما اوتیا په مثل دا چې ور کړې شو رسول الله پیغمبرانو د الله تعالی ته. الله تعالی عالم علم لرون کرے حیث یجعل رسالته چې کوم ځای کې ګرځي هغه سو نبوت او رسالت پل. سيصيب الذين درد چوبر سی خلق اجرمو چې مجرمان دي صغار ذلت عند الله پنځ الله تعالی وعذاب شدید عذاب بما پسبب داغی سرا کانو چی اودی یمکرون فریبون کون کی پا مخالفت انبیاء کی سچل دا اللہ تعالی دا دل مختلف قسم تدبیرون بے جوڑو الخواه. فمن پس اراسوک یرید اللہ چی ارادو کی اللہ تعالی ان یهدیہو دا چی ہدایت کی دتا یشرح صدرہون کلاو کی سینہ دل الاسلامی دا پار دا قبلولو دا اسلام دا ایمان توفیق و تورکی. ومن یرید او آغاچات چی ارادو شید اللہ تعالی ان یضلہو دا چی گمراہ کی دل راب یجعلن اگردی صدرہو سینہ دو ضیقن تنگا حرجن اغا شدید پسختی سرا کعنما گویا کے دے یسعد فی السماء قطن کے دے آسمان تاب کذالکم دکرنگی یجعل اللہ گردوی اللہ تعالی رجس عذاب علی الذین پا خلق من دلا یومنون چی ندی دی ایمان ناولون کی. مطلب دا دے اللہ تعالی چی چاہتا ہدایت ورکی کنا نو دا اغد پاربا یو خبر کافی شی او چی چاہتا اللہ تعالی ہدایت نورکی نو کدک کہ انسان تا ثابت قرآن والا پدی سر باندکی دی کنا نو دے منینا ذکر ہدایت دا اللہ تعالی پہ اختیار کی او چی چا پا بارک اللہ دا گمراہی پیسلہ کری کنا نو پدی اسلام کے بے دمر تنگ کی دا سے بے تنگ کی دے با دے اگر دتا بچین و سکون نہ ملاوی گی نو بس دے با خامقا دبی دینی لار اختیار کی بیا خواہ. ٹھیک شو جی اللہ تعالیٰ دی زمان زرون پہ اسلام باندے کلکو ساتھی خواہ. وَهَذَا دَابْ صِرَاطُ رَبِّكَ لَارَ دَرَبْسَادَ مُسْتَقِيمًا سیدھا اے الاسلام وَهَذَا الاسلام صِرَاطُ رَبِّكَ مُسْتَقِيمًا دا اسلام دا اللہ سیدھا لارا دقا قد پتا کیک سراب فصلنا الآیاتی پا تفصیل سرا بیان کردی منگا اگر نشانات دا قدرت پل لقوم دا پار دا قوم یذکرون چی نسیت قبلی لهم دا دی دا پاراب دار السلام یاکور دا سلامتی دے دا چا دا پارا لأہل صراط المستقیم دا دی اسلام والا خلق دا پارا عند ربهم پریز در رب ددئی وهو ولیهم دا اللہ تعالی دوست ددئی دے بما پسبب داغی سرکانو چیو دی عملون عملون لکون کی ویوما پاورد بندی یحشرهم چی جمع بکی دی لرا جمیعا طول لرا کہ العابد والمعبود دا بوتان او دا چاچے دا بوتان عبادت کو کنا نو دا طول با اللہ تعالی را جمع کی نو بیا با خطاب کئی وطا یا معاشر الجن طول گئے دا شیطانانو قد پتا کک سراب استکترتم دیر والے حاصل کھڑے اتاسو من الانسی دا انسانانو ناب وقال ابوئی تحسرن افسوس پکی اولیاء و ما ملگری دی من الانسی دی انسانانونا ربنا اے رب زمونگا استمتع فائدہ سے لکڑیوا بعضنا بعض زمونگا ببعض پا بعض نور باندی وبلغنا رسید لمونگا اجلنا الذین ایٹی اغتا اجلت لنا چتا مقرر کڑیوا زمونگ دا پارا قالن ویورتا اللہ تعالی النار اور دو دخ چرے مسواکم ٹکانستا سودا خالدین فی ہمیشہ بوشی کی پدی کی ذکر دا دی چی دا خبری کئی کنا دا دی توقع بدائی چگینی مونگ اللہ تعالیٰ تا دخپل جرم اقرارو کو کنا نگینی اللہ تعالیٰ با مونگ معاف کنو نگوار یاد ساتی اللہ تعالیٰ انسان تا ہر غلطی معاف کئی نگوار شرک و تنا معاف کئی خواہ دا شرک معافی رشتنو خالدین فی ہمیشہ بوشی کی پدی کی اللہ مگر ما شاء اللہ دا چی اگواری اللہ تعالی نو مطلب چی اللہ اگواری نو بیا بید جہنم نرو باسی نو علماء کرام ذکر کئی وید دی مقصد دا دے کنا چی این تقلهم من السعیر الى الزمحریر ذکر دا جہنم دو طبقی دیخوا یو اگر دیر زیادتا یخدا چی اغیتا زمحریر وی او بلا پکی بے انتہا گرم دا چی اغیتا سوئی اغیتا سعیر وی لکی گی خواہ
ٹھیک شوا ځکه خو حدیث کې راځي کنه وای دا جهنم چې کم دی دا وی په کال کې 2 ځله سا اخلي یو په سخت ګرمۍ کې او بیا حدیث کې راځي کنه چې تاسو کوي تاسو د ماسپخین په دې مسکل لغون تکي تاخير کوي فان شدة الحر من فيح جهنم ځکه په دغه ټیم کې دا چې کوم ګرمي ده کنه وای دا ګرمي ده صدا د جهنم ده نو وای یو پدی اوړي کې او بل پدی جمع کې نو دا جمع چې کله د حد نه سیوا یخنیږي کنه نو دا وای د جهنم د زمهریر هغه کیفیت ښکارېږي ان ربک بشک رفسا حکیم حکمت والد علیم علم لرونکی ذات تے نولی نتابیبکمونگا بعض الظالمین بعض ظالمان لرا بعضا دا بعض نورو بما پسبب داغی سرکانو چیو دی یکسبون عملو لکون کی دا کفر چی کم کفر کرو دا عقید وجن دیسو یو بل پسی جی کم نر دیو بل اتباب کولا دیو بل خبری با پخی لگی دیقا